السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو زمون سچ په دې سکرین باندې تاسو ته کوم ویډیو ښکاری نو دا جلسه دا او په جلسه کې د زنانو ډیره بیزتی شوی دا نو په کار دارا چې زنانا ولیزی جلسه له تدې د جلسې سره تعلق څه دی د تا چاول چې ته جلسې لزا الله رب العالمین تا ته په قران کې فرمایي وقرنا فی بیوتکنا تاسو زنانه په خپل کورونو کې اوسئ بار تموزه الله رب العالمین تا ته فرمایي چې په کور کې کینو ته ځې جلسو لزی نو تا ته د جهنم اغور نه دی را یاد تا تا د جهنم تذکره نه در یاد چې الله رب العالمین فرمایي وقودها الناس والحجاره عدت للكافرين چې د جهنم خشاک انسانان دي او پیریان دي او کاني بیا فرمایي تیار شوه دی د کافرانو لپاره لیکن سزا انسان ته ملويږي نو ما چې دا ویډیو وکتله کې دیشي پخوانی وی خو لیکن ما تراله نو ما زپ دې خلکو ته یو میسج ورکم چې نه د پکار زنانولا چې غبار ترول دي ځکه چې رب العالمین خفکی الله یو ملک یو علاقه یو خلق دولګې دا نغر کوي چې تر څو پورې په دیو کې دوه کار نه راغلي یو ظلم چې ظلم عام شي الله رب العالمین غرقي او بل حیا چې د خلکو نه